سلامونه نیکه له دوستانو راځي نن دې په اړه وغږیږو چې آیا موږ کولی شو چې امریکا کې نوم تغییر کړو، یعنی خپل نوم یا تخلص موږ څنګه کولی شو چې هغه تغییر ورکړو، څنګه موږ باید چیرته لاړ شو، کوم دفتر ته باید لاړ شو، کوم فرم باید موږ امضا کړو، کوم فرم باید موږ ډک کړو او چیرته ولیږو، کوم ادرس ته ولیږو. نو دغه د خاطر یو بشپړ معلومات ما درته راوړی دی. ویډیو تر اخره پورې وګوره او د نورو دوستانو سره شریک کړه. کېدای شي ډېری دوستان په دې موضوع باندې خبر نه اوسي، خو دا ډېره یو اسانه موضوع ده. تاسو که چېرته دا ویډیو تر اخره وګورئ نو د په اړه به پوه شئ چې خپل نوم د بچیانو یا د فامیل کوم څوک چې غواړي چې نوم یې تبدیل شي یا تخلص یې تبدیل شي په اسانۍ سره کولی شي چې تبدیل کړي. دوستانو اوله طریقه دا ده که چېرته یو څوک غواړي چې خپل نوم ته تغییر ورکړي یا تخلص ته تغییر ورکړي، هغه هم د واده د لارې. که چېرته تاسو یو څوک یعنی ستاسو لور یا ستاسو خور یو چا سره واده کوي، هغه غواړي چې تخلص ته تغییر ورکړي، یعنی اکثرا امریکا کې چې یو جلکۍ هلک سره واده کوي نو د هغې تخلص ته تغییر وخوري، یعنی هغه هلک تخلص کوم چې شي نو هغه جلکۍ هم هغه انتخابوي. نو د هغې د خاطره دوی بیا دغه وخت کې کولی شي چې تغییر ورکړي. خو چې کله ته واده یا کوژدان یا واده چې وکړي، هغې نه وروسته نکاحت به هم لري او که چېرته د واده له لارې تاسو غواړئ نو تاسو باید نکاحت ولرئ، رسمي نکاحت باید تاسو سره موجود اوسي. بعد د هغې نه تاسو کولی شئ چې خپل دغه تاسو ورته محکمې ته لاړ شئ، هلته ورته وایئ چې موږ غواړو چې نوم تغییر کړو، یا همداسې کولی شئ چې هغه فرم I-90 فرم امضا کړئ، ډک کړئ او هلته د نوم د تبدیلېدو درخواست ورته دغه کې ولېږئ. او بل که چېرته تاسو خدای ناخواسته که چا طلاق اخیستی خپل میړه او په هغه صورت کې غواړي چې خپل نوم یا تخلص ته تغییر ورکړي، تاسو باید د ډیورس سرټیفیکیټ یا هغه د طلاقنامه چې موږ تاسو په عادي ژبه ورته وایو، هغه باید تاسو ولرئ چې تر څو تاسو وکولی شئ چې په قانوني ډول خپل نوم ته یا تخلص ته تغییر ورکړئ. دا اوله لاره شوه. دومه لاره که چېرته تاسو نه واده کړی او نه چا نه طلاق هم اخیستی دی، خو ولې تاسو غواړئ په رسمي ډول خپل نوم ته یا تخلص ته تغییر ورکړئ، یعنی تبدیل یې کړئ، نو هغې د خاطره تاسو باید محکمې ته عریضه وړاندې کړئ. محکمه باید هغه تصویب کړي. محکمه چې کله هغه یې تصویب کړه، تایید یې کړه، هغې نه وروسته ته بیا کولی شي چې USCIS ته احوال ورکړي، هغه کوم فرم چې دی I-90 فرم چې دی هغه ډک کړي. نو هلته بیا وکیل باید دغه شیان باید تاسو ونیسئ. که چېرته په دغه شیانو باندې ته خپله نه پوهېږې، وکیل باید ونیسئ، خوښي وکیل ونیسئ، هغه بیا درته پوهېږي. خو د محکمې ورقه پکې شرط دی چې باید تاسو د محکمې څخه کومه ورقه چې محکمه تصویب کوي، تایید کوي چې هو دا کولی شي چې دې نه ایسته خپل نوم ته تغییر ورکړي یا تخلص ته تغییر ورکړي، په هغه صورت کې نو ته بیا کولی شي چې USCIS ته احوال ورکړي او خپل نوم ته تغییر ورکړي. دریمه مرحله ډیره اسانه مرحله ده. دا هغه وخت تاسو کولی شئ چې کله تاسو سیټیزن کیږئ، یعنی تاسو کله سیټیزنشپ ته اپلای کوئ، د امریکا متحده ایالاتو پاسپورت ته تاسو اپلای کوئ، یعنی N400 یو فرم دی چې د پاسپورت یا سیټیزنشپ د خاطره ډکیږي او هغې د خاطره باید تاسو څه وکئ، دغه فرم کې تاسو د تبدیلېدو درخواست ولیږئ. ستاسو پخوانی نوم څه شو، ستاسو پخوانی تخلص څه شو، اوس څه غواړئ چې ستاسو نوم شي، یعنی ستاسو نوم څه غواړئ چې وشي، یعنی ستاسو نوم غواړئ چې تبدیل کړئ په څه شي نوم باندې، او ستاسو تخلص څه غواړئ. نو دغه ټول موارد باید دې کې موجود وي. او بعد د دې نه باید خپل ثبوت باید هغې سره ولرئ چې کوم ثبوت ته لرئ، یعنی ته پخوانی باید حتما ته لرئ، خپل ID کارت به لرئ، حتما ته تذکره لرئ، حتما ته پخوانی پاسپورت لرئ، یعنی د خپل د ملک درته خیم پاسپورت او گرین کارت لرئ یا ورک اتورایزیشن او څه شی لرئ. په دغه شیان دغه ثبوت باید تا سره موجود وي چې مثال زما مخکې دغه نوم و، اوس غواړم دغه نوم تبدیل شي دغه نوم ته. نو هلته بیا ځای شته د N400 فرم کې، هغه که چېرته تاسو بیا هغه وخت راغی وکتو خپله بیا درته وکیل وایي چې تاسو غواړئ چې نوم ته مو تغییر ورشي. ځکه چې زه ډېری ځای ترجمانیانو ته چې زه لاړ شم، اول دغه سیټیزنشپ ترجمانیانو ته چې لاړ شم، هغه اول پوښتنه کوي چې آیا ته غواړې چې نوم ته دې تغییر ورکړي. که چېرته وایي نوم ته دې تغییر ورکړي نو بیا هلته بیا جدا پروسس ده، جدا ثبوتونه دي چې هغه باید ټول شي. هغه وکیل درنه غواړي، هغه مهاجرتي وکیل درنه غواړي چې مثال که چېرته ته نوم ته تغییر ورکړې نو په دغه صورت کې تاسو باید دغه
فورم دغه ثبوت باید ځان سره ولري تر څو موږ وکولای شو چې هغه اټچ کو یعنی دغه سره یوځای کو بعد دغه نه د سټیټ ډپارټمنټ یو اس ډپارټمنټ ته ولیږل شي په میل باکس کې. نو هغه د خاطر تاسو کولای شئ چې کله سټیزنشپ کېږي یعنی پاسپورت اخلي د امریکا پاسپورت اخلي په هغه وخت کې تاسو کولای شئ چې په اسانه توګه دغه کې څه ورته خپل نوم ته تغییر ورکړي ځکه چې دلته بیا هغه دغه چې د وروسته قاضي چې د وروسته تصویب کوي. نو هغې د خاطره په دغه فرم کې ته کولی شي چې خپل درخواست ولېږئ. نو دا درې لارې او درې طریقې دي دوستانو د خپل د نوم یا تخلص د تغییرولو د خاطره. نو ډېره اسانه لاره ده او ساده لاره ده. که بیا هم ته دا عامه پوهاوی ویډیو ما جوړ کړی دی که چېرته بیا هم ته غواړې چې بیا خپل نوم ته د یا تخلص ته د تغییر ورکړې نو هغې د خاطره ته باید یو حقوقي یا مهاجرتي وکیل سره وګوري. هغه باید درته لازمه مشوره درته درکوي چې باید کوم اسناد ته باید ولري کوم فرم ته ضرورت دی چې ډک شي همداسې نور کوم ضرورت شته دی چې مثال ته باید هغه راټول کړې مخکې د هغې نه چې ستا فرم ډک شي یعنی اپلیکیشن ستا ولېږل شي مرجع مربوطې ته. نو دغه درې طریقې وې چې ما درته راوړو اسانه او ساده طریقې دي او که چېرته څوک نه پوهېدو نو هغه ما درته ویلې چې وکیل سره بیا وګورئ او که ویډیو مو خوښ شوی نو لایک کمنټ وکړئ او سبسکرایب کړئ د نورو دوستانو سره شریک او کوشش وکړئ دا ویډیو ورسوئ هغه دوستانو ته چې هغې غواړي چې نومونه یا تخلصونه د هغې تبدیل شي نو نه پوهېږي چې په کومه لاره باندې باید مخ ته لاړ شي. نو هغې د خاطره دا بهترینه لار دی چې ما درته وښوده دا کتابي او قانوني لاره دی چې ما نن دې باندې ریسرچ وکړو او دغه مې یاد کړو تاسو ته مې دا وغوښته چې تاسو ته دغه ویډیو ورسوم تر څو تاسو دغې نه باخبر اوسئ. بیا هم ټولو دوستانو څخه مننه د تشویق څخه مو او د ټولو فالوور څخه ډېره زیاته مننه کوم. همداسې نورو دوستان چې ما تشویقي ښایسته کمنټونه راته دغه کې کمنټونه راته لیکي همداسې نور دوستان چې ټلیفون له لارې مانه منندوی دي او مننه کوي چې وایي چې همداسې پروګرام ته د دوام ورکړه ښه مخته ځي او ستا معلوماتونه زموږ خوښېږي او ښه دی. نو هغې د خاطره د هغې ټولو څخه زه منندوی یم او ستاسو خبرې وروره داسې دي لکه ما ته چې غوښه څوک راکوي یعنې په بدن کې مې نور هم دا تشویق اضافه کېږي چې تر څو زه وکولی شم چې نور ریسرچ وکړم نور ځایونه معلوماتونه وکړم تاسو ته تحریرا او ویډیو له لارې زه تاسو ته هغه ورسوم. خو بیا هم که بعضې شیان رانه لږ کمیږي او زیاتېږي نو زه ډېره تاسو نه بخښنه غواړم ځکه چې شته د انسان د یو غلطي هم پکې راځي خو عامه پوهاوی ویډیو دی دا زما ویډیو مثال دومره جدي مه نیسئ دا فقط زه همغه لارې ته تاسو دغه کوم هغه لاره تاسو ته ښیم بعد د هغې نه بیا تاسو زما ویډیو ته په تمه مه اوسئ تاسو باید وکیل سره وګورئ یعنی حقوقي وکیل سره ګورئ که مهاجرتي وکیل سره ګورئ تاسو باید هغې سره بیا وګورئ او دغه بیا هغې سره شریک کړئ. مننه کومه ښه ژوند ښې شېبې. سلام علیکم.